کته چرته په ژوند کې پوره پرفیکشن غواړي او یو پرفیکټ لایف سټایل تا ته ملاو شي نو دا چرې هم ممکن نه ده چې دا تا ته ملاو شي یا ته داسې نور خلک ګوري او د اغې د ژوند نه ته امپرس وي او ته وای چې کاش چې زما زندگی هم داسې وي څوک ته د دولت په بیس ګوري ته وای چې زما سره هم داسې پیسې وي څوک د حسن په بیس باندې ګوري ته وای چې زه هم داسې ښایسته وي څوک د ګاډو بنگلو په نسبت باندې ګوري وای چې زما هم داسې ګاډی وي زما هم داسې بنگله وي که ته د دولت والا نه څه ناڅه تپوس وکړې د هغه په ژوند کې به یو نیمګړتیاوې هغه به یې رایساره کړي که ته د ښایست والا نه څه تپوس وکړې د هغه په ژوند کې به څه نیمګړتیاوې هغه به یې رایساره کړي که ته چېرته بنگلو والا که ته چېرته دولت والا که ته چېرته ګاډو والا نه تپوس وکړې هغه به هم څه ناڅه غم کې څه ناڅه نیمګړتیا کې راګیر وي خامخا یو انسان هم پوره نه دی تاسو ته پته ده چې دا ولې دا ځکه چې د دې دنیا سره زموږ زړه ډېر اونه لګي موږ ته خپل حقیقي ژوند خپل حقیقي رب د هر څه موږ ته معلوم وي چې موږ ته یو ورځې تلونکی دی د دنیا نه او زموږ د سفر انقریب ختمیدونکی دی نو ګوره ګوله کله هم ته دا مه وایه چې زما ژوند دې پوره شي زما ژوند دې مکمل شي مکمله زندګي د چا هم نشته خامخا به یو نه یو شي کې یو نه یو غم کې یو نه یو امتحان کې به ته مبتلا وې او هغه امتحان ته هغه شي ته هغه مشکل ته دومره زړه مه وهه چې ته د ډیپریشن مریض شي ته چې کم دی په سختو کې مبتلا چې د هغې د وجې ته بالکل د دې نور ژوند نه خوند اغستل پرېږدي د هغې سره به مقابله کوي د هغې مطابق په ژوند تېرې او د الله پاک نه به شکر وباسې ته به الله ته دا وایې چې الله صحیح ده زه په دې یو شي کې دوه شي کې درې شیانو کې راګیر یم خو دا نوره زندګي خو تا ماته ښایسته راکړې ده او دا هسې هم نیمګړتیا ده نو چې کله ته دغه سینس دغه امیون خپل په دې مشن باندې ته سیټ کې او په دې باندې ته خپل ځان متفقه کې چې ماته تګ دی د دې دنیا نه او که دا غم دی که دا زه نن په پیسو کې نیمګړی یم که نن اولاد نشته که نن واده نشته که نن غټې بنګلې زما سره نشته آیا نن مې لږ ونې کې صحت بیمار شوم ماته تګ دی د دې دنیا نه زما نور څه هر څه اوکې دي ما سره ډېر څه شته نو د الله پاک هغه نور نعمتونه ګورې خو که ته چېرته غواړې چې نه زما د صحت مې ما سره د ښه ګاډی مې زما د بچي مې زما د ودونه مې زما د بنګلې مې داسې چېرته هم نشي کېدلی که نه یې په دې شي باندې ته ریسرچ وکړه هر سړی ځان سره کېنوا چې کوم تا ته پرفیکټ لګي او د هغه نه د هغه د ژوند په باره کې معلومات کوه یو دوه شیزونو کې به دې نیمګړی او په زړه باندې به مات وي نو همیشه د الله پاک نه ډېر ډېر شکر وباسې په خپل ژوند باندې او دا غمونه دا تکلیفونه دې ته به ډیپریشن مریض نه کېږي دا د مرګ نه پس ختمیږي ژوند کې به کله یو لپړه راځي کله بله لپړه راځي د دې به مقابله کوو او د دې سره به زندګي تېروو نو دا به ځان ته اسانه وو غم په خندا هم تېرېږي او غم په ژړا هم تېرېږي نو ښه دا ده چې په خندا یې تېرېږي